نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نن زمون سبق دے د نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذکر مبارک سرا چکم مجالس منعقد کی گی دا سے مجالس جوڑول او دا سے محافل قائمول چپاغے کی د محمد مصطفی مصطبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذکر مبارک شی، محامد بیان شی، محاسن بیان شی، شریعت د دی سمر اجازت ورکی نو دینا بحث کو. چنانچہ اللہ جل شانہ فرمائی ورفعنا لك ذکرك، امون بلن کو ستا دا پارا ستا ذکر لرا. ورفعنا لك ذکرك او یو حدیث پاک کی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فقبل فرمائی چی اتانی جبرائیل، ما تو جبرائیل علیہ السلام راغے، فقال یقول لک ربک، جبرائیل امین فرمائل چس ستا رب تا تو فرمائی، اتدری کیف رفعت ذکرک، تا تدا پتدا چی ستا ذکر ما سنگ اچت کرے دے. نو نبی علیہ السلام فرمائل اللہ اعلم، قال اللہ اعلم، اللہ تعالیٰ تا خپت دا چی سنگا اللہ جل شانہ زما ذکر اچت کرے دے. نو قال جبرائیل امین فرمائل یقول لک ربک، اگے سر متعلق دے چھے تا تستا رب فرمائی، اذا ذکرتو ذکرت معی، کل چیز یادیگم ما سربتو ہم یادیگی، کلم چیز زمانم اغسترشی زمانم سربستانم ہم اغسترشی. قرآن کریم دا غینا اظہار کی اطیع اللہ و اطیع الرسول، دا اللہ اطاعت دا اللہ دا رسول اطاعت، اللہ نافرمانی دا اللہ دا رسول نافرمانی، اللہ تعالیٰ سر خیانت دا اللہ تعالیٰ دا رسول سر خیانت. ہر مسلمان پدی مجبور دے چی دے لا الہ الا اللہ وی مجبور دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہم وی. کہ یو نو مسلم اسلام ترازی او دے کلمہ شہادت وی اشہد ان لا الہ الا اللہ مجبور دے و اشہد ان محمد رسول اللہ دا بہم وی. مؤذن کا اذان کئی او اشہد ان لا الہ الا اللہ وی ابم اشہد ان محمد رسول اللہ وی مجبور دے، دا لازم و ملزوم دی. دا اذا ذکرتو ذکرت معی، کل چیز یادیگم زما ذکر کی گی ما سر بستا ہم ذکر کی گی تب ہم یادی گی. دا سی اللہ جل شانہ ورتا ورفعنا لکا ذکرک، ذکر ورتا دا سی اجت کر دے. فقیح ابو اللیث سمرقندی رحمت اللہ علیہ بخبل سند سرا دا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے روایت کی چکلا دا سورت سورت النصر اذا جاء نصر اللہ والفتح نازل شو پدی کی دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
د دنیا نه د پردی فرمایلو طرف ته اشاره ده. نو نبی علیہ السلام توقف کو د جمعرات په ورځ راغی منبر شریف باندې جلوه افروش. حضرت بلال راو بللو د مدینی خلق راو غواړه زما د وصیت اوریدلو د پاره جمع کړه منادی وکا. حضرت بلال لاړې او د مدینی خلق راو بلل. لہذا لوی واړه ټول را جمع شول چې خلق راغلل نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم د حمد و ثنا نفس کو فرمائل چیز محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن حاشم یم اور سرا العربی الحرمی المکی یم ولا نبی بعدی او زمان پس بل نبی راتلن کے نشتا. دین پتہ ولیدہ چې نبی علیہ السلام خپل فضائل په خپل بیان کړی دي، خپل محامد خپل محاسن په خپل بیان کړی دي، او دې لپاره اهتمام هم کړی دی. حضرت بلال ته حکم کړی دی لاړ شه مدینه کې आवाज وکړه او خلک راجمع کړه. لہذا لوی واړه راغلل او اغیت نبی علیہ السلام خپل محامد او محاسن بیان کړ. بل یو روایت کې راځي چې نبی علیہ السلام فرمائل من انا. یو موقع کی صحابہ کو مجلس زسو کیم صحابہ فرمائل تاسود اللہ رسول یہی. نبی علیہ السلام فرمائل زخ واغ سیم بے شک دا اللہ رسول یم خودینا ما سیوام زما دیر مح فضائل کمالات او محاسن دی. بیا نبی علیہ السلام د خپل حسب او نسب ذکر کړی دی. دا غی خلاصہ دا ده چې زه په حسب نسب د ټولو نه بهترین قوم او قبیله کې پیدا کړی. او بیا فرمایي چې زما نوم محمد دی ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم. داسې ګڼ نور روایات دي د دین هم دا پته لګي چې د نبی علیه السلام محاسن محامد او ذکر مبارک کول او دې لپاره مجالس منعقد کول څه دي د شریعت حکم دی او مستحب دی. سکھ نبی علیہ السلام خپل برسر منبر خپل فضائل او محاسن بیان کری دی او دغسی بعض صحابو د نبی علیہ السلام پا جن باندی د نبی علیہ السلام محاسن او محامد دا پہ بیان اول. چنانچہ اولین صحابہ د 15 کسانو جماعت تے جدید نبی علیہ السلام حلیہ مبارکہ د نبی علیہ السلام سیرت طیبہ دا ذکر کړی دا. او زمونږ د سیرت د پاره بنیاد دی چې د سیرت علمی سیرت حاصلول د پاره بنیاد دی چې دا غیر روایت سره وګوري. او داسې نبی علیہ السلام شعراو ته حکم کړی دی چې مونږ بیان کوستاسو شاعر تپوس کړی دی. نو نبی علیہ السلام اجازت ورکړی دی او په شاعر کې هم زما محامد محاسن فضائل کمالات فضیلت بیان کړي. او اول اسه مجلس وی چې د مدینی جانان تذکره پکې نیوي. گر ارض و سما کی محفل میں لولہ کلما کا شور نہ ہو. گر ارض و سما کی محفل میں لولہ کلما کا شور نہ ہو یہ نور نہ ہو سیاروں میں
یہ رنگ نہ ہو گلزاروں میں. نو بے خوب سیاری او ستاری دا بم بینو روی او پا گلزار کے بہ ہم پا گلونو گلابونو کے بہ ہم رنگ و خوندی چھد نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذکر مبارک پکینوی. خو دید پارا س شرائط دی داغی خلاصم دادا چدا سش عمل د نبی علیہ السلام پا مجالسو کی اونش چی اغی شریعت او صاحب شریعت دا اغی اجازت نور کئی دا اغی نزان ساتل او دا اشارہ کوم زدہ کے طرف تا صرف نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا تا دراتنو نوران دی دو دنیا حالات سو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عالم دنیا تا چی تشریف نو راوڑے نو دنیا سنگوا چی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا تا تشریف روڑو کم ماحول تراغے نو اغا سنگو دا دی پی جندل نہایت ضروری دی چھے دا سوچ پا کم زاویہ باندی گوری دا جزیرت العرب نقشہ ماحول ثقافت تہذیب و تمدن سیاست و حکومت او دین و مذہب اخلاق و اطوار قومون و ملتون او دخل کو درہن سہن طریقی نو سڑے سر اونی سی چی پا مخ دزمہ کا دا سے خلقم پیدا شوی دی. الغرض دا کل دنیا نظام مفلوج دا ظلم و بربریت چرچوا او فسادات او جگڑی عام وی قتل و زنا عام وی شراب خوری او ظلم و بربریت د خپل انتہا ته رسیدلې و. په داسې وخت کې نبی علیه السلام عالم دنیا ته تشریف راوړل او به د جزیرۃ العرب موسم ماحول یو شم د جن د تیرول موافقت نه لري د بعثت نه وړاندې دی دور ته عهد جهالت وی. نبی علیه السلام ته نبوت ملاویدو نه وړاندې دا د ظلم و بربریت دا دور دا د صفاکه د قتل و غارت دا دور دیتا عهد جاهلیت وی زمان جاہلیت. سپدی دور کی عیسیٰ علیہ السلام نکم خلق چی پاتی شیو او دا عیسیٰ علیہ السلام منون کی خلق آغا یعنی دین عیسیوی میٹھاو دے بخپل اصلی شکل کی نشت دے نور مذاہب چکم شکل کی دی ام برباد دی پا اصلی شکل کی نشت دے. مختصران تیرا ذکر کہوں پدا سی صورت کی تاسو سوچو گئی اثرینو دا دین بنیاد کی خودل دی دا عدل او دا یو عظیم دا ریاست حکومت بنیاد کی خودل دی او دا انسانیت بنیاد کی خودل دی دا بسمر مشکل دین دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا کار دا اہمیت پتہ لگی
زکه د یو روایت مفهوم دی نبی علیه السلام فرمایي ما چې څومره دین د پاره مشکتونه چت کړی دي دا سه بل نبی نه دی چت کړی څومره مشکل په داسي څنګه دلا صفاقه خلقو کې چې نبی علیه السلام رااله او به دی کی کار کوله نو څومره مشکل به جزیرۃ العرب د یورپ ایشیا او د افریقی د دې په مقام اتصال باندې جزیرۃ العرب واقع ده گویا دا د زمکی ناف ده نوم او د روم او د هند ترمنځ چې کومه تجارتی لارې وي نو دا سمندري باندې استعمالی دي بری د خشکی چې کومه لارې استعمالی دي نو هغه کې جزیرۃ العرب به هم راتله شام فلسطین حجاز یمن دا علاقې وي پکې اور نبی علیہ السلام حجاز کی جزیرۃ العرب کے آگے گویا دزم کے پوس کی اور ٹول دنیا دزلم و بربریت نڈک ادا اور ہدف کل عالم نے کافت للناس نبیانو آخر دے اللہ نبی و رسول جوڑ کھڑے را لے گلے دے یو قوم تھا نا یو قبری تھا نا کافت للناس بنینو انسانیت پارا دے انس و جن پارا دے اگیتا ہدایت رسول پیغام الہی رسول سمر گران دی بید عربو جنوب طرف تا دا عرب چی کم قبائل لی چی پاگے کی قریش ہم دی چی دا کمی قبیرینا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے جنوب طرف تا حمیر ازوا او اقیال دا قبیلی وی او شمال طرف تا بکر شیبان لخم تغلب جزام او بنو حنیفہ دا سی بنی تے بنی اسد بنی حوازن بنی اوس بنی خزرج سقیف او قریش دا شمال طرف تا واقع ہو خو سمپدی عربو کی فسادات دمرا حد ترسی دلی دی چی دا عربو بازی قبیلی صفحہ ہستینا میٹھو شو نام و نشان ختم شو او تاریخ بھی گواہ دے چی کم نمونا پا وڑا وڑا خبر باندے با سونو سونو کلونا جگڑے و فسادات و قتلونا کی دل او دمر جاہلیت پا انتہا باندیو سورة التکاثر نقشر آغسید الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر دو قبیلو تر منزا جنگ دے فساد دے او سشی کسرت پا غفلت کیا چولی تر دې چې تاسو زیارتو کو د قبرونو د قبرستان د مقبرو او مقبرو ته سلام دلل یو وی مونږ دلیر یو مونږ بهادر یو بل قوم وی مونږ بهادر یو او د بهادرۍ معیار دا دی جهل ته ګوري چې راځئ قبرستان ته ځو خپل مړي شمارو که د چا مړي زیات وو نو بس اغا با جنگجووی اغا با حادروی قرآن دا غینا نقشک را رسد الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر دمر جاہل خلقو کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق اس اس دا نبی علیہ السلام طفولیت رضاعت بچپنا زوانی پا دی خلقو کی او پا دا سی دوران کی دا دنیا حالاتم دا دنیا دا مذاہب و حالات او دا دنیا دا حکومتون و حالات انتہائی قابل رحم دا روم و دا فارس
دا دوا لوی حکومتونو خود دو طاقتورو چې کله جنگ وی نواړو پکې اسې دل کیږي او د دې به هر وخت جنگ او جدل د روم او د فارس. د روم په سلطنت کې درې لوی بر اعظم وو، یو یورپ، بر اعظم یورپ، بر اعظم ایشیا او بر اعظم افریقا. دا درې لوی بر اعظم د دې د روم د سلطنت زیر تسلط، او فارس د عراق نواخلا تر هندوستان تر سرحداتو پورې دا د اهل فارس حکومت. نو دی تر منځ به فسادات کېدل چې دا د دنیا د هغه وخت سپریم طاقتونه وو. نو د دې د وجه نه د دنیا نظام درهم برهم دومره درهم برهم وو چې تجارتی قافلې دا به د یو ځای نه بل ځای ته نشو تللې. یو کس دو به سفر نشو کولی چې ځای په ځای رهزن وو، رهگیر وو، غله وو، لوټیره وو، اموال به مغستل او انفاس به مغستل. الغرض د دنیا امن تباہ و برباد، بے چینی او بے سکونی وا. او د مذهب چې کم جماعتونه د مذهب بنو لکه یهودیان، عیسائیان، مجوسیان او هندوان، دا هم برباد. یهودیان اصحاب تورات تی، خود تورات شکل نو پاتې شوی، ختم. او په دین کې خپل اختراعات یهودیانو شروع کړل. داسې عیسایانو ته د عیسی علیه السلام نه پس پولوس او پیترس چې ورته دي، د یونان نه عقائد او دا خوا دی خوا سیزونه را مخه تک او عقیده تسلیسی پیدا کو، کس ما قسم سیزونه کې مبتلا شو او د دین شکلی مسخ کو. مجوسیان آتش پرستا دی، د نور او د رڼا د نور پرستی به کوله، د اغه نه مختلف حیثیت د خیر او د شر را وستی، او د اغه نه د اغه دوه خدایان د یزدا او د احرمن په نوم باندې د دین خپل اصل برباد کړی. او هندوانو د خپل مذهب نقشه مسخ کړ، او انتهایی قومیت باندې برهمن قوم او اچوت قوم، یعنی د اعلی ذات خلق او د نیچ ذات خلق، او بیا د ظلم و بربریت عجیب و غریب داستانونه د دي. دا جماعتونه چې د مذهب په نوم دي، برهمن باندې قید نشته، د ته سزا نه وه، او د نیچ ذات کسوک د برهمن سره ټچ شول نو هغه ته اختیار دی چې قتل کی، کسه خبره او که اختیار دی ورته چې جبه ټکټ کی. د دې د خزو سره د نیچ ذات د خزو سره که برهمن قوم د اعلی ذات سوک څنګه تعلقات جوړی جوړول شي، منفعت اخلي اغیستل شي. او د خزی حیثیت د غلام وو، دا د دنیا د مذهبي جماعتونو حالاتو چې اغم ختم. الغرض د شپږمې صدی عیسوی په آخر کې په جزیرة العرب کې
یو نور تلوشو چھے بلا نفوستا انتظارو او پسابقا اسمانی کتابونو صحیفو کی پیشنگویوی او اغد بلا خلق امید وو چھے برازی او زمونگ بداغی دا برکتا خور زوینو صحیفوں میں تھی جن کی پیش گوئی وہ نبی آیا، صحیفوں میں تھی جن کی پیش گوئی وہ نبی آیا، پیام حق سنانے خاتمے پیغمبری آیا، تا خزام سب کو جس کا انتظار، تا خزام سب کو جس کا انتظار، آ گیا وہ لے کے پیغام بہار، مکہ بتو مشرف طیبہ بتو منور، مکہ بتو مشرف طیبہ بتو منور، اخلاق تو حمیدہ حق را تو برگزیدہ، مکہ ہم دستا وجود مسعود مشرف شوا، طیبہ ہم دستا وجود مسعود منور شوا، اخلاق ستا پاکیزہ او تو د حق برگزیدہ، نو اللہ جل شانہ دشپگم صدے پا آخر کی، شپگم صدے عیسوی پا آخر کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا نبوت ورکو، نو اس د مدنی جانان د جن یو حصہ دغه دا چې هغه تمون قبل نبوت دور وایو، د نبوت ملاویدونه مخکې دور چې د نبی علیه السلام د جن سلویخ کاله دی، او بیا د نبوت نرستو جن دا په دو تقسیم دی، یو تمون مکی جن وایو بل ته مدنی جن وایو. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تا چنبوت ملو شو، سید نبی علیہ السلام دا جن ٹول عمر چ دے دنیاوی جن درش پی تکالا دے، دینا چ سلویخ اباسی قبل نبوہ، قبل نبوہ نو اغا سلویخ کالا دی، چ چالیس تی مائنس کی نو دریوش 23 سال پاتی کی گی، داد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم د نبوت زمانہ دا، بیا دا پا دو باندی تقسیم دے، یو تا من مکی دور وایو او بل تا مدنی دور وایو، اے یو قبل الحجرت دے یو بعد الحجرت دے، نو د نبی علیہ السلام مکی دور اغا دیار لسکالا دے او مدنی دوری لسکارا دے، بیدا مکی دور کی پدی ابتدائی دری کالو کی نبی علیہ السلام دعوت سری پٹ دعوت چلولے دے، او پا اغی کی بے مختلف سیزنم اہم واقعات دی او وحیدا چاگا مخیطر آگلے دا، او تقریباً پدی دور کی دیارلس سورتنا تقریباً یو پارا دا نازل شویدا، او بیا اغا اہم واقعات تھی او انشاءاللہ وایو، او ورپسی بیا لس کالا امدادی مکی زندگی دا نبی علیہ السلام جہری علنن بیا دا اسلام دعوت چلو لے دے، او دین رسوی بیا ہجرت فرمائے لے دے، بیا پا مدینہ منور کی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لس کالا زندگی پا مدینہ منور کی تیرا کردہ لس کالا،
او په هغه کې بیا احکامات راغلي دي، د زکات حکم دی، د فطرانه حکم دی، د جهاد حکم دی، او الله جل شانه بیا د مدینې نه د اسلامي سلطنت د یو اسلامي منظم ریاست ابتدا کړی دا، او هغه به په ټوله دنیا کې خور شوی دی، او د مدینې نه الله جل شانه بیا ډیر لوی فیض خور کړی دی. خو هغې دپاره گویا بنیاد مکی زندگی ده. خو تاسو کتلی وي بنیاد چې څومره مضبوط وي، عمارت دومره مضبوط وي، خو عجیبه دا ده چې بنیاد نه ښکاري او عمارت ښکاري. نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د مکی مکه مکرمه کې چې کم ژوند دی، دیارلس کاله دلته کم محنت شوی دی، کم تکلیفات برداشت کړي دي، کم دومره پورې چې نبی علیه السلام ته په ډک مجلس کې د لوڼو طلاق ملو شوی دی، په نبی پاک صلی الله علیه وسلم ګندونه غورځولی شوي دي، په نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې د اوخ لرې د سجدې په حالت کې اچولی شوی دی، او بیا د طائف په خار کې تر تقریبا شپږ میله پوری نبی علیہ السلام ته منډه ورکړلې شوې ده، په کاڼو ایستلې شوې ده، قسمه قسم تکلیفات. نو هغه بنیاد او بیا په مدینه کې په هغه بنیاد باندې نبی پاک صلی الله علیه وسلم د یو منظم اسلامي ریاست عمارت ودرولې ده. الله جل شانه دې مونږ ته په دې باندې د سمج توفیق هم راکړي، او بیا د سیرت اپناولو توفیق هم راکړي. نو مونږ به ان شاء الله د نبی علیه السلام مکمل د جون 63 سال دی، 40 سال قبل النبوه اول هغه بیانو، بیا بعد النبوه چې کوم مکی جون دی دیارلس کاله هغه به بیانو، او ورسره به بیا مدني جون چې لس کاله دی صلی الله تعالی علیه وسلم.